دا یو نسخه استعمال کړئ که زکر مو نرم وي نو دومره به کلک شي چې د پرتوګ نه به مو بهر راوتی وي. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات افیشل چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ وي او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، نن به درته په دې ویډیو کې یو دارنګي نسخه ښیم چې د هغې استعمال سره به ستاسو زکر دومره غټ او دومره کلک شي چې تاسو به هم ورته حیران شئ چې دا په مونږ باندې څه چل شوی دی. خو د دې نه مخکې چې زه تاسو ته دا نسخه وښیم، نو که چېرې تاسو زمونږ په دې چینل کې نوي او زمونږ دا چینل تاسو تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو اول خو زر تر زره زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګنټۍ په نشان هم کلیک وکړئ تر څو زمونږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. او دوستانو، که چېرې دا ویډیو تاسو زمونږ په فیسبوک پیج باندې ګورئ، نو دا کوم په سکرین باندې چې تاسو ته زمونږ د فیسبوک پیج ښکاري، دا زمونږ افیشل د فیسبوک پیج دی. زمونږ د داسې ویډیوګانو لپاره زمونږ دا پیج لایک کړئ او دا ویډیو د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم د دې نه څه فایده ترلاسه کړي. نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې د هر چا دا خواهش وي چې د هغه زکر غټ هم وي او کلک هم وي او هغه د کوروالي په وخت کې د کوروالي نه فایده هم ترلاسه کړي او خپل ځان هم خوشحاله کړي او خپل ښځه هم خوشحاله کړي. خو چونکې دوی د واده نه مخکې د لاس نه کار اخیستی وي، نو بیا د دوی زکر مکمل ودرېږي هم نه، غټ هم نه وي او بیا دوی ډیر په خفګان کې وي. نو نن چې درته زه کومه نسخه ښیم، نو دې سره به ستاسو زکر غټ هم شي او کلک به هم شي او داسې به کلک شي چې هر ټایم به مو د پرتوګ نه راوتی وي. نو ملګرو، په دې نسخه کې تاسو ته صرف د دوه سیزونو ضرورت دی چې په هغې کې ړومبی دی انجیرو، چې دې ته په پښتو کې انځر هم وایي، او دویم دی خالص شاته. نو تاسو به داسې کار وکړئ چې تاسو به اوچ انجیر راوالئ، یعنی تاسو چې کوم اوچ شوی انځري یو خلونی یو وچی، نو تاسو به په دې کې اوچ انځر راوالئ، یعنی اوچ انجیر به تاسو راوالئ. دا د پنسار دکان کې هم میلاویږي او په عام جنرل سټور کې هم میلاویږي. تاسو به 15 دانې انجیر راوالئ، یعنی 15 دانې انځر به تاسو راوالئ او یو کیلو به خالص شات راوالئ. خو داسې کار به کوئ چې تاسو به خالص شات رالئ، ملاوټي شات به نه رالئ. نو بیا به تاسو په یو کیلو شاتو کې 15 دانې انجیر واچوئ. دا به تاسو چرته سنبال کیږي چې کله په دې باندې یو هفته تیره شي، د هغې نه پس به دا تاسو د سحرې په نهاره باندې نیم انجیر خورئ، یعنی سهار چې کله تاسو راپاسئ نو تاسو به د دې نه نیم انجیر راواخلئ او هغه به تاسو خورئ، او بیا چې کله ماسخوتن تاسو اوده کیږئ نو د اوده کېدو نه مخکې به نیم انجیر خورئ. خو دا به تاسو داسې خورئ چې مطلب په شاتو کې دغه انجیر لوند وي او هغه پکې ښه مکمل توګه باندې هغې شات راښکلي وي. دا به تقریبا ستاسو 15 ورځې وشي. نو دا چې کله تاسو 15 ورځې استعمال کوئ، نو ستاسو په زکر کې به دومره کلکوالی راشي چې تاسو به هم بالکل حیران یی او مونږ ته به دعاګانې کوئ، او انشاءالله چې د الله په حکم سره به ستاسو دغه ټولې مسلې حل شي. نو ملګرو، دا و زموږ نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتا. که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ دا چینل لازمی سبسکرایب کړئ. د راتلونکي ویډیو انتظار کوئ. ډیره مننه. د الله په امان.